ترنویدون کو به هم ستړي مشه ډاکټر صاحب مهرباني د هغو اهدافو لپاره چې نړۍ له موږ سره د ژمنې ټټر ډبولای او آیا موږ او هغوی سره ګډه رسیدلې د اهدافو ده زه فکر کوم اساسي مسائل چې کوم دي چې هغه په افغانستان کې د نظام جوړښت او د افغانستان لپاره داسې دندو کې شرایط ورکول دي چې هغه د نړیوال سولې لپاره هم په درد خوري او د نړیوال پرمختګ لپاره. افغانستان یو غنی هیواد دی. زه ځکه ورته غنی هیواد وایم چې هغه ریسورسز، هغه توانمندۍ او هغه ټولنه چې داس نه خورده ده هغه دلته وجود لري. او د بل پلوه زه داسې فکر کوم چې کوم شی چې زمونږ اساسي مشکل دی هغه د یو ملي لیډرشپ چې هغه د ملي نظر د ملي ګټو او د افغانستان د دفاع په خاطر د نجات په خاطر هغې ته باید لاړ شو، هغې ته باید مخې ته لاړ شو. د امین صاحب خبره زه تکراروم، ما درې نقطې چې د افغانستان په رابطه باندې ډېر ورباندې زه باور لرم چې باید کار ورته وکړو. نظام باید جوړ شي. دا نظام که کمیسیون جوړوي که شورا جوړوي دا خو وظیفوي مرحله ده چې ته دوه کاله یا درې کاله یو وظیفه لرې پارلمان کې که په نظام کې که رئیس جمهوري که صدراعظم یې که وزیر یې، د هماغه منډیټ په اساس به مخې ته ځي. اوس دا چې ته ورته کمیسیون جوړوي که ته هماغه پالیسي چې ته یې لرې د هغې په معیاراتو کار کوي دا به ته کوې. موږ څه وکړو؟ موږ د نظام جوړولو دپاره زه د امین صاحب خبرې ته راځم چې نظام باید انتخابي جوړ کړو. او که ته نظام انتخابي جوړ کړې، ستا والي انتخابي شي، ستا ښاروال انتخابي شي، ستا مدیر د مکتب انتخابي شي، ستا رئیس د پوهنتون انتخابي شي، ستا وزیر انتخابي شي، ظاهره خبره ده چې هغه څوک چې دا انتخابوي هغه په دې باندې باور لري چې دغه سړی زما دپاره کار کوي که نه کوي. نو که نه کوي په انتخاباتي پروسه کې تاسې دا خلک تصفیه کوئ او هر فساد چې دغه عنصر د وزیر په سطحه ای که د رئیس په سطحه ای که د رئیس جمهور په سطحه ای که د یو سرمعلم یا چپلاسی په سطحه ای هغه به د فساد په رابطه کې د نظارت لاندې د هماغه کتلي چې دی پکې دی او د هماغه محیط چې دی دی. دویمه برخه مسلکي سازي ده. سیستم باید مسلکي شي. که تاسې د یو مسلکي سیستم د ملک بهرهمند کوي ظاهره خبره ده چې په مسلک کې نه دروغ کېږي نه چل کېږي. تاسې نه شئ کولای چې تاسې په مسلک کې اصلا ټګ اوسئ یا دروغ اوسئ یا د کاذب لیډرشپ مسله چې کومه ده هغه په یوه اداره کې تاسې خوندي کوي. درېیم نقطه چې زه فکر کوم چې هغه د امین صاحب د خبرو په رابطه او د دې نورو عزیزانو انتقاد ته اصلا جارو ده. که تاسې اویلۍ خچه نه یې او خیره نه یې او کثافاتو نه ډکوئ نو که ته یې جارو نه کړې نو دا به څنګه پاکه شي؟ که ټولنه کې فساد موجود وي یا ټولنه اصلا داسې شرایطو کې وي چې هغه مریض شرایط وي په ټولنه مسلط وي، انتقاد ته ونه کړې، په نظام کې ونه کړې، په حزب کې ونه کړې، په سیاست کې ونه کړې، په نورو ساختارونو کې ونه کړې، نو هلته چې کوم کثافتونه دي هغه نشي حلېدی. نو درېیم او اساسي مسله شتمني ده. ته خو یو ملک لرې، ته یو صحت لرې یا وجود لرې، ته یو محیط لرې یا ځینې داسې شرایط لري چې تا ته هغه ارزښتونه دي د دې د ساتنو وظیفه چې ده د افغانانو ده. زه اوس اصل مسئلې ته راځم. که د فساد په ضد تاسې کمیسیون جوړوئ که شورا جوړوئ کور مو ودان، ولې هغه خلک چې هغه د فساد دپاره تاسې پیژنئ د هغې د تصفیې دپاره باید تاسې کمیسیون جوړ کړئ. د هغې د تصفیې دپاره یې ځکه جوړ کړئ چې زمونږ دغه ادارې چې مثلا قضا ده، سرنوالي ده یا نورې ادارې دي، همیشه مونږ د دې ادارو په ضد باندې خبرې کوو، خو د دې ادارو د تقویې، د دې ادارو د تصفیې، د دې ادارو د عملي پرمختګونو دپاره ولې تاسو کار نه کوئ؟ جالبه مسله همدغه ده. دغه ادارې، کمیسیونونه، کمیټې او شوراګانې د دې لپاره څکه جوړېږي تر څو په نورو ادارو کې د فساد مخنیوی وکړي. په کمیسیون کې، په تېر کمیسیون کې له فساد سره د مبارزې کمیسیون کې داسې اشخاصو دوسیه هم له څارندوالۍ سره پیدا شوه چې په دغه کمیسیون کې کار کوي، د نورو ادارو څخه د فساد د مخنیوي په باره کې خپله دوسیه لري
آیا په دغه ډول میکانیزم سره بیا موږ کولای شو چې رښتیا هم د فساد مخه ونیسو؟ زه فکر کوم میکانیزمونه دي یا مثلا لایحې دي یا نور شیان چې دي دا موږ غیر معیاري نه جوړو، ځکه چې دغه نړیوال شتون چې دلته دی، نړیوال شتون د دې لپاره نه دی چې زموږ مسلې د هغوی حل کړي. هغوی خپلې دندې لري. زه د یو مشر خبره تاته کوم، موږ د سولې په پروسه کې 40 کاله چې کوم دا پروسه کې د خلکو کار کړی، بهترین انسانانو پکې قربانۍ ورکړي. دغه لخدار سره زموږ ملاقات و، زموږ یو سپینګیری خدای دې وبخښي اوس مړ شوی دی. هغې ورته وویل چې لخداره، تا نه زموږ توقع دا ده چې دا موږ ته د سولې په پروسه کې کومک وکړي. زما ملک سولې ته ضرورت لري، او چې ته څومره دا زموږ مسله اوږده یې، زه پوهېږم چې تا ته ګټه لري، ځکه ته د همدې پروسې په اوږدولو کې تنخوادار یې. که دا پروسه ختمه شي خو ته وظیفه د لاسه ورکړې. نو خدای ته وګوره، د خپلې وظیفې په خاطر چې ته باید په دې پروګرام کې معاشداره اوسې، زموږ بچي مه وژنئ، دا د سولې پروسه مه اوږدوئ. زه داسې تاسو ته وایمه جبران صاحب، چې د ځینو خلکو لپاره په ادارو کې فساد، په نظام کې فساد، ورځني ژوند کې دا مسائل، دا چې څومره اوږدېږي هماغومره د دوی وظیفې. او په نړیواله سطح هم عین شرایط دي. اوس هغه خلک چې د نړیوالې موسسې په حیث، د اروپایي یونین په حیث، د ناټو په حیث، یا د نورو ادارو په حیث، یا د خارجي روابطو په، اوس زمونږ دپاره باید نسخې بیا هم روسان ولیکي، یعنی څه؟ یا زمونږ دپاره اوس هم باید دغسې پروګرامونه راشي زمونږ خپل خلک. ته پوهېږي ستا هغه استاد چې هغه اوس هم د ونې لاندې خپل شاګردانو ته سبق ورکوي، د هغې استاد حق چې کوم دی، هغه په معرف دی، هغه په تا دی، هغه په ما دی. او که د همغې استاد د پرمختګ دپاره ته پلان جوړ نه کړې، او ته داسې پلان جوړی چې دلته باید یو مرمرین قصر جوړ شي، او هغلته دې دا استاد درس ورکړي، نو بیا به ستا شاګرد خوندي؟ دا ناممکن ده. موږ په کومو شرایطو کې چې سبق ویلی، موږ پوهېږو چې سبق مو سم ویلی. زموږ سره نه لابراتوارونه و، نه ډېر مجهز امکانات و، ولې هماغه صادق استاد چې شکېدلی ګریوان بس موږ په صنف کې راتلو او موږ ته سبق ویلی. زه اوس هم وایم دغه کادرونه چې افغانستان لري، دا بالکل د افغانستان لپاره کافي دي. دغه امکانات چې افغانستان لري، دا بالکل کافي دي. ولې هغه خلک چې هغه د مافیایي نظام په منځ کې موقفونه دي، امکانات دي، شرایط دي، دا جامعې د فساد سره مخامخ کړي، او تاسو پیژنئ، دوسیې هم در سره دي، خلک هم در سره دي، یو بل موږ پیژنو. نو که تاسو دغه د ارتباط مسله په داخل د هر سیستم کې چې کمیټه لري، یا کمیټه جوړو، یا ګروپ جوړو، یا جبهه جوړو، یا نظام جوړو، که تاسو په خپله په داخل د هماغه محیط کې هماغه نوکلیس پاک نه کوئ، د هغې برش قوي نه کوئ، او بیا د هغې فیصلې عملي نه کوئ، نو د تطبیقي مسله په ډیموکراسۍ کې مهمه. اوس ډیموکراسي زموږ ملک خلک ردی، ولې پوهېږي نه چې اصلا ډیموکراسي که تطبیق شي، د دې جامعې د پرمختګ په ګټه ده. بیا هم یو اړیکه لرو حاجي صاحب علي احمد موږ سره په لیکه کې. حاجي صاحب سړی مشی، مهرباني. جناب جبران صاحب سلامونه، سلام تاسو ته، جناب میلمه ته، اولیدونکو اورېدونکو راوړل. بیا هم تاسو ستړي مشئ، مهرباني وکړئ. جبران صاحب محترمه، تاسو ډېر ښه موضوع ټاکلی. په یو ملک کې کله چې فرصت غواړي چې ورک شي، هغه چې یو کله یو نوی نظام جوړېږي یا انتخابات کېږي، نو خلک یو حکومت سره یو ځای، حکومت په خلکو ته مسیر ورکوي، نو خلک هم په ځان کې تغییر راولي. څومره چې زه جبران صاحب په جامعه کې ګورم، 95% خلک فساد نه نفرت کوي. هغه 15% چې فساد کې ککړ دي، هغه د فساد چوکي دي، فساد کې نو اوس راځو. دې لپاره چې جناب رئیس جمهور چې دا کمیسیون ټاکي، یا د کمیسیون رهبري کوي، نو دا ماته داسې خبرې ښکارېږي داسې په کمپاین کې کولې، بعد از برنج خوردن چارزونو سیستم نه کېږي. جناب جبران صاحب دا خبرې دی، هسې نور هم کوي په دې چې د نورو خبرې عمل نه ده کړی، نو دا خبرې ماسې هوایي خبرې خلکو ته ښکارېږي. زموږ په نږدې اطرافو کې موږ جاسوسان لرو، د بهرني ملکونه په ملک کې جنګ ده، دی هغه نشي نیولی، دی والیان نشي لرې کولی. دی دا سیستم که دی غواړي چې افغانستان ته د فساد په باره کې خدمت وکړي، نو دغه دوه پاچاهي دې ختمه کړي، د عبدالله ته دې رخصت ورکړي، دا ملک تل فصله جوړېږي. دا اوس جناب جبران صاحب فساد داسې اندازې ته جګ شوی چې د رئیسانو په کچه، لاندې کچه خلک، دا د غټو خلکو پسې اوس ګرځي چې یو کس پیدا کړي چې دوی سفارش وکړي، او دوی وظیفې یو ځای په بل ځای
راغه کې یعنی اوس فل حال فساد په خپل اوج ته جناب جبران صاحب ورسېد. دقیق. نو دې لپاره د دې کمیسیون ګټه زه نه ګورم، او که غواړي چې د خدمت وکړي تاریخ ته یو فرمان دی ورکړي جناب عبدالله دې خپل کور کې کینوي، که بیا کولای شي دی یوازې پاچاهي کوي، هم به دا فساد ورکېږي، هم به کمیږي، هم دی کولای شي. او که دا نه وي نو هغه خوردن او چردن سیستم د جناب جبران صاحب هېڅ هم نه شي کولای. او تاسو ته ښه ورځ ورسېږي. ډېره زیاته مننه کوم حاجي صاحب ستاسو نظر نه. ډاکټر صاحب زه یو پوښتنه مطرح کوم، هغه دا چې هم د کور دننه زموږ د نظام سیاسي اراده او هم د بهرنیو یا د نړیوالې ټولنې اراده سیاسي اراده له فساد سره د مبارزې په برخه کې د افغانستان او امریکې لپاره څه د امریکې د افغانستان او د عراق لپاره څه د امریکې پخوانی سفیر وایي چې کله چې پخوانی ولسمشر له فساد سره د مبارزې هوډ کوه او یا هم د جنګ سالارانو په وړاندې اقدام کوه، نو امریکا به وه چې خنډونه به پیدا کړو او دی به یې نه پرېښوده. او هغه درې اهداف چې ما مخکې هم تشریح کړو چې نړیواله ټولنه چې په راس کې امریکا وه د دغو اهدافو د ترلاسه کولو لپاره څخه افغانستان ته راغلې وه، آیا ښکاره اوس دا څرګنده نه ده چې ګویا د کور دننه هم دغه سیاسي اراده له دغه پدیدې سره فساد سره نشته او د بهرنیو په سیاسي ارادې کې هم شته خنډونه؟ دوه قسمه دا مسله باید مونږ یو خو مونږ تاسې باید په دې مسایلو باندې چې قضاوت کوو جدی مسله دا ده چې مونږه د ریشه ای یو مسله کې قضاوت کوو، بحث وکړو. افغانستان تاسو په نړیواله سطح مطالعه کوي، کوم چې د فساد په اړه بحث کوي یا د اداري او د نظام په اړه بحث کوي، کچیر مونږه افغانستان په نړیواله کچه د ارتباطات د ترکیب چې جوړ شوی چې مونږه په نظام کې دوی همکاري کوي مونږ سره، د دوی اجنډا او زمونږ اجنډا په بنیادی لحاظ یو اجنډا نه ده. په بنیادی لحاظ زمونږ اجنډا د افغانستان لپاره ده، د دوی اجنډا د خپل هیواد او د جهانی پالیسۍ په بنیاد باندې ده. موږ په جهانی پالیسۍ کې باید یو هیواد اوسو چې زمونږ استقلال خوندي، زمونږ ملک تروریزم او زمونږ ملک فساد او زمونږ ملک قاچاق او زمونږ ملک مواد مخدره دا باید مهار شي. دوی هم دغه موخه لپاره فرض کړل. طبعا دا جهانی مسأله کې د ټول جهان د لپاره مطرح مسأله ده. ولې هغه خلک چې د همدغه امکاناتو نه په استفاده په خپل ملک د مواد مخدره د مافیا سره روابط لري، د سلاو د فابریکو سره روابط لري، او د همدغه کپیټالیستي نړۍ په منځ کې چې کومې ګټې د دوی ده ادارو د دوی د اورګانونو یا د دوی د فابریکو یا د دوی د تولیدي وسایلو د پاره مطرح دي، ات څنګه خوندي کی هغه څنګه د استثماري شرایطو د پاره اصلا عیار کی په جهانی سره دغه پالیسۍ هغوی د پاره مهمې دي. ستا د پاره کومې پالیسۍ دي چې دا ملک په سوله کې شي، نیکمرغه شي، او دې ملک فساد کم شي، او د دې ملک امکانات او شتمنۍ چې دي هغه ستا د ملک په ګټه شي. اوس د دې دوړو په منځ کې چې متوازن حرکت ته ځي، متقابل حرکت تزي، نو ستاد واکمنې پروسه چې کومه ده په غي باندې باید جدي اوسي چې افغانستان کې موږ د نظام په جوړښت کې کاغه کرزي کا اشرف غني کاغه پراتلون کې کوم نظام راځي، د هغې ملي وظایف دا نه دي چې اصلا یو غوګي یو بل چاته یې خي او بل غوګي د دې ملت چغو ته یې خي، دا ناوري او اماغه عملي کوي، نو دا نه کامیابي. زه دسي بشنادوم یا دسي وایم چې زمونږ په ملک کې تاسو د دې هرې پدیدې پروسه تاسو ګوري، مثلا موږ مواد مخدره سره مخامخي وزارت هم ورته جوړ کړي، اوس دې وزارت چې کوم اساسي دندې دي چې پالیسۍ جوړې کړي او هغه به تطبیق کړي، دا خو ډېر ښه توضیح کوي تشریح کوي، ولې د دغه پالیسۍ د تطبیقي مسائلو په هکله بیا وایي چې زما وظیفه خو صرف پالیسۍ جوړول دي، واسم پوره نه ده. نو چې ته د ادارو په منځ کې داخلي ترکیب د مسؤلیت په اساس باندې دې ته بافت ورنه کوي، دا په کمیسیون نه کوي، دا داخلي بافت چې دی د داخلي سکتوري وزارتو یا د نورو وزارتونو دا اصلي دندې دي چې د نظام د لپاره باید پرمختګ ورکړي. ولې چې دا کار نه کوي ته مجبور یې هغې ته کمیسیون جوړ کړي تر څو پورې چې په هغې کې ته نظارت وکړي، هغې ته ته لاره پیدا. دا خو د کور دننه اړخ ستونزه شوه. دا کور دننه بالکل. اوس ګوره جالبه مسله دا ده چې د کور دننه موږ له دغه ډول کمزوریو سره مخ یو چې بیا که چېرته پر موږ باندې انتقاد کېږي، موږ وایو چې موږ یو پالیسي سازه اداره یو.
اوس به سبا دغه شورا دی ولسمشر تر مشرۍ لاندې به هم همدغه ناری وهي چې زه نشم کولای چې احمد محمود سرندوالۍ ته معرفي کړم او یا هم هغه د عدالت د تطبیق اداره نه یم. دقیقا مسله ډېره مهمه همدغلته ده چې تر هغه حده چې مونږ کمزور ساتل شوي یو او مونږ د دې ادعا کوو چې مونږ خو پالیسي سازه اداره یو نور وس مو نشته، دې خو بیا بل اړخ ته هم خبره را پیدا کیږي چې هغه نړیواله او یا هم د امریکا نه هیواد دی چې دلته راغلی دی. زه مثال وایم، زمونږ د کور دننه ځواکونو یو عملیات درلود په هلمند کې د مخدره موادو قاچاقوړونکو د امریکایي الوتکو تر برید لاندې راغله، هغوی ووژل شو. او کله چې پوښتنه ترې وشوه وایي دا مونږ ته معلوم نه و چې دا قاچاقبر و که دا افغان ځواکونه و. د کور دننه دغه ستونزه چې مونږ د پالیسۍ تر حده پورې مخته تلای شو، د کور بهر هغه ستونزه چې د هغوی هدف هم همدغه ده چې نشه یي توکو سره باید مبارزه وکړي، هغوی بیا زه ما او قاچاقبر سره فرق نشي کولای. او یا هم د ترهګرۍ په برخه کې هدف لپاره څه راغلي چې ترهګرۍ باید په افغانستان کې ختم اوسي. نن د یو بلې ترهګرې ډلې د رامنځته کېدو شکونه پر دوی باندې کیږي، همدغه ډول د فساد مسله. سیګار په دې وروستیو کې راپور خپور کړو چې د امریکا په هر ډالر کې تر شپږ دیر سو سنټه پورې فساد راغلی دی. نن دی معلوم چې چیرته دی. تاسو فکر نه کوئ چې دلته اصلي پدیده یا اصلي ستونزه هغه لور ده چې هغوی پر موږ سره د مرستې تر حده پورې دی او هر څه د دوی په لاس کې دي؟ زه دا بیا داسې خلاصه کوم چې دغه کفایتونه چې کوم دي دا د نظام په دواړو اړخونو کې باید مطالعه کړو. هغه کفایتونه چې موږ یې لرو یا نه لرو او هغه بې کفایتۍ چې موږ هغې سره مخامخ یو، دا زموږ د داخلي جوړښت پورې تعلق لري. او موږ خپله بې کفایتي چې ستر کوو هغې دپاره باید موږ پوشش جوړ کړو. او دغه پوششونه چې موږ د خپلو بې کفایتیو دپاره یا هغه پروګرام چې موږ یې غواړو هغه په اداره کې سرته ورسوو، په اداره کې بې کفایتي د دې سبب شوې ده چې هغه سرته نه رسېږي، نو موږ ځان عیارو چې موږ ځواب ورکوو هغه برخې ته چې هغه زموږ نه غواړي چې تاسې یوه ښه اداره جوړه کړئ. اوس ښه اداره خو تاسې په خپله خوښه نه شئ جوړولی تر څو چې هغه اساسي ریشهیي مسائل حل نه کړي د یوې ښې ادارې د جوړښت. عین شرایط په نړیواله سطحه هم دي. دغه مامورین چې د سیګار مامورین دي او معاش اخلي هغه مجبور و مکلف دي چې خبرسازه مسائل چې دي هغه اول راوباسي او په هغې کې هغې برخو ته توجه وکړي چې میډیا یې ښه اخیستلی شي او خلک زر ورباندې عقیده کوي چې هو دلته چون مافیا ده نو دا نظام فاسد دی. ولې د دې مافیا په جوړولو کې چې کوم رول دی، د دې مافیا په نړیوال محیطي او بین المللي اړیکو کې چې کوم ارتباطات دي، هغه ولې تاسې په دې پروګرامو کې نشئ لیدی چې نشته دی؟ تاسو میډیا کې هم نشته او موږ هغې نه خبر هم نه یو. د مثال په ډول هغه شتمنۍ چې په جهاني سطحه کې د افغانستان دپاره بیلې شوي دي هغه زموږ دپاره په کوم شکل راځي؟ هغه سیستم ناقص دی. نو که چیرې زموږ اداره کې دغه توانمندي چې زه باور لرم دا توانمندي په همدغه اداره کې چې موږ وسم لرو دې کې داسې شخصیتونه داسې کادرونه داسې روابط شته دی چې دا توانمندي لري چې دغه ټول مسلې ریشهیي تاسې دپاره توضیح کړي او درې کړي. ولې د هغې د تطبیقي پروګرام دپاره باید موږ ځان اماده کړو؟ تطبیقي پلان کې موږ د خارجي روابطو او د داخلي روابط په منځ کې باید یو موقف ولرو او هغه موقف باید د افغانستان د ملي ګټو مدافع موقف او دا د حکومت موقف دی چې باید ولري. دغه موقف ته موږ پرېښودل کېږو او یا هم د کور دننه دغه جرأت او توانایي شته؟ باید وي. زه داسې وایم چې دا نشته. ولې نشته؟ ایا موږ کمزوري یو یا دا پالیسي غلطه ده؟ زه داسې فکر کوم چې په ډېرو پاره د مثال په ډول موږ ځینې دغه ادارې چې دا پالیسي سازه دي د دې پالیسي سازو ادارو داسې ډېر وسیع جال چې کوم دلته دی چې خلکو ته پکې امکانات او زمینې کاري برابرېږي او د دې د تطبیقي محیط تاسې نه لرئ، دغه تطبیقي محیط ته باید توجه وشي. یعنی یوازې تاسې پالیسي ساز پروګرامو کې ځانونه مصروف کوئ، دا روبینایي ساختارونه دي. په هغې کې صحیح ده چې موږ به یو ښه راپور ولرو، ولې کوم تعهدات چې بیا د همدغې فعالیتونو په منځ کې تاسې د خپلو امکاناتو نه لرئ چې تاسې جهان پېښانې کوئ چې جهان په هغې کې مثلا مرستې تاسې ته درکړي، خو په دې مرستو کې جهان ځان شریک بولي.
هغوی داسې موسسه جوړوي لکه سیګار چې جوړه کړي. ته عین یو پروګرام جوړوي چې سیګار هغه پروګرام مخې ته وړي. زه داسې وایم چې تاسو ولې دا امکانات په مختلفو او متعددو محیطونو کې مصرفوي یوازې روبینایي جوړښتونو لپاره؟ دقیقا د فصل هغه باید مونږ کمیسون لرو، کمیټه لرو، کامل هغه باید تقویه کړو. دویم، بین الوزارتي ارتباطات چې زموږ شته، چې هغه مسؤل دي د دې ملک د نظام، هغه باید تقویه کړو، هغه باید په پښو ودرېږي. او هغه کادرونه او شخصیتونه چې تاسې د فساد پر لمنځه وړلو کې د هغوی نه مسلکي توانمندي جوړوي په دې جامعه کې، دې ته باید وده وکړو. بیا هم یوه اړیکه لرو، وروستۍ اړیکه به مو صادق یار صاحب په لیکه کې ده. مهرباني صادق یار صاحب، ستړي مه شئ، وخت مو هم لنډ دی، په لنډو خپل نظر شریک کړئ. وعلیکم السلام. اول کې دی وایي انتصار به اوس مونږ د پولیسو زخته پولیسو د وزارت امور داخلي پولیسو ما مونږ ماشینه په خوا به مثال په 50 ډالرو کې به مونږ ته اول کېدل راکول کېدل په هماغه په حساب مونږ ته حساب شوي دي چې ان په لس دولس کاله د مخه نو هماغه 50 په حساب کې ډالر تر اوسه پورې چې ډالر نو فکر وکړه چې پولیس دې مونږ لرو په داسې ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب. پلانډو وایي دغه یوه بېلګه ده، په 45 ډالرو باندې د دوی معاش هغه اثر تبادله شوي، اوس ډالر تر نږدې تر اویا پورې هم ورسیږي. یعنی مونږ پر د ادارو په جوړښتونو باندې کولای شو دغه ډول ستونزې راکمې کړو؟ نه، دا مونږ د اساسي پالیسۍ او په نظام کې چې کوم مسؤلیتونه او مکلفیتونه دي او زمونږ د جوړښتونو هغه ساتل او وده ده، په هغې کې دا کار. مثلا دلته تاسې په اساسي قانون کې ځینې مشخص دندې لرئ چې هغې کې مونږ کولی شو د متوازن نظام مسایل چې مونږ ورته ژمن یو، دغه معاشات چې اوس افغانستان کې دي، نه تنها چې متوازن نه دي، غیر عادلانه دي، او مونږ باید د یو عادلانه نظام چې هغې کې د خلکو ژوند ګرنټي شي او هر انسان چې افغانستان کې اوسیږي دا غید اساسي د ژوند چې کوم وسایل دي، دا د حکومت دنده ده چې هغه باید ورته. ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب، چې وخت مو ته راکړه. در نور درو کول تاسو هم یو دنیا مننه کوم. تر بیا هم فلو یو بخون کې چې تنتاله سپارم، بریالي اوسئ.